السلام علیکم ملګرو ستړي مسی څنګه یاس جوړ یاس خیراتی دلته دا د انارو شایسته باغ ته راغلم نو ګورم چې باغوان پکشي کې دی یو څوک ستا کنسته چې ورسم یو مرکه ور سره وکم ګړې مجلس پر سره وک او تاسو مرا پسې سي راځي را سره چې یو مرکه ور سره وک ژغې دی زمزمې ناری کړې د نو چې ورسو یوں ہی پہلوں میں بیٹھے رہو یوں ہی پہلوں میں بیٹھے رہو ہاں یہ نفر خو ناس دی سراسی چوارس آج جانے کی ضد نہ کرو آج جانے کی ضد نہ کرو تم ہی سوچو ذرا السلام علیکم وعلیکم السلام سڑی میسج صاحب خیر میسج ما غوښتل چې یو مرکه در سره وکړم ته ما نه وینې چې زه په خپل کار اخته یم د بیلچا پاکوم هو خو ما زه یو 15 دقیقې وخت راغلم یا دوې دقیقې وخت لا نه درکوم ګورو دا څنګه خوش کاجي صاحب دی حاجي صاحب دا ول دونه خوش کې نوم لري و راشه یې یا پنګ واده چې کړی دی و اولادونه لري یا ارمان یې لري و نو دا واده کړی دی یا بل واده کوي و پیسي ورته لري یا شزه چې پیدا کړې ده و نو بیا ولواره در کوي یا تاسو څنګه کار دی و یا و یا نو هغه شزه در خبره ده و مرکه ورسته یا ګوره د خبريالي سه بازار کم وزل ته څه شکایت ناسه و بلګه و یا و باغ ته ژیدی یا نو ته ته ژیه و نو کوم جی و بلره یا یو خو غواړی چې بل چادر ته واخم ولارس زمو پیژنم شه تاسو پر ما داس د سرای باغوان خیال کړی دی شه دا فیسبوکي خبره اعلان زګر پیژنم زه تاسو د مرکز په بازار نه کم چیرم پریږدم زه ورځې مو درس ونی ویلی خبر یال دی مې کې راخستی روان تا مخ ګور ما سر مرکه وګور څنګه مرکه در ګډه وړه کړ